ټولو خپل ورونو دا سلامونه وړاندې کوم. د خوب څخه خرابات درم کرکټ بورډ را د آی ډی کارت را لګیو. زه د ورو سټوډیو ته چې راغلم ماسک مې ماچولې او نو کارت مې ولا ورکې میدان فرینډ کړ. کارت داسې په ځیر سره وکتل وي ته خو رحیم چې لیکي ما سره اردو اول نه شروع کړه. ما ته چا ویلي وو دا د انډیا د دکان دی خو دا مې خپل ننګرهار هی دی. بس خوشحاله شوم په لیدلو پسې قربان خوشحاله.